الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به لولي أولياء صالحان علماء پیغمبران او داغی خلیفگان پا دا غزمکا تیر شوی دی یولوی ولی اللہ دا زمانی عمران دا غنمو دا بیت المقدس امامو دا طول دا بیت المقدس چکم لولی عالمانو اغا طول دا اغا شاگردانو دا عمران نارینا اولاد نو بی بی حنہ نمو اغی یو منخ تا اکلا منخ تیدا اکلا چه اللہ کزما اولاد پیدا شی رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا فتقبله منی اللہ زما پدے وجود کے چدا کم معشوم دے ددے معشوم زما نخت کوما دا نظر و منخت زما پخپل دربار کے قبول کا او دا بچے چدا ما پیدا شی دے بددے اللہ دا کور دا بیت المقدس خدمت تا آزادی دا عمران دی بی بی حنی نظر اوکا منخ تے اکلا چی زما بچی با دا بیت المقدس خدمت کئی حیث قسم پابندی با پی زما دا طرف ننی دا بیت المقدس دا جماعت خدمت با کئی دا بیت المقدس چی سمرا عالمان دی یا طالبان دی دا غوی خدمت با کئی او بیت المقدس کے بناستی دے با ازادی دا اللہ علم تا تورات بزدکی لکہ اسم یو سڑے ہوئی آیو بچے ما دین تا ازاد کرے رے دے ما دین تا وقف کرے رے دا علماء و خدمت دا طالبان و خدمت با کئی حفظ باو کی علم بزدکی دا یو خبر دا نو دے دا خاون پا مشورہ باندے دا نظر اوکا دا منخت اوکلا خاون دیم بڑا اس پنگرے ہو رب انی نظرت لکا ما فی بطنی محررا اللہ زما پدی وجود کے پدی خیٹا کی چکم ما شم دی ما اللہ تا وقف کو ازاد دا دا جماعت او دا طالبان او دا علماء او دا دین خدمت او دا تورات حفظ او علم توقف یو دا مون دا وطن خلق نظر کئی نظر دیتا ہوئی مون اللہ سر سودا کو اللہ کدا ما دا کار دے اوکنو یو پندر روپے بخیرات کن اللہ کدا بچے دے را لجوڑ کنو یو دیکھ رجی و پخون اللہ کدا مقدمہ کدے کامیات کم کامیاب کم نو یو من رجی و پخون دا سوداگان اللہ سر خن دی نا مکروح دی جائز نہیں دا سے بنکے خوکا دے اوکرل نو پورا کول در باندے لازم دی واجب دی خامخا بے بے پورا کے کواما خوکا دے اوکرل پورا کے با زمون خلق کو ممن منختیو کی اللہ سر سودا والے کے نبی علیہ السلام فرمائی چی کل تکلیف دا باندر آغی مخ کی صدقہ ہوکا نا موائے کہ اللہ دا کار دے اوکنو صدقہ بکم نا مخ کی نا صدقہ ہوکا صدقہ دا مصیبت دا ختمولو دا پار بہترین علاج دی مصیبت بدا اللہ ختم کی مخ کی صدقہ ہوکا او بیا زمون خلق چی منختیو کی گوری یو خبر در تکو یو منخت نظر بدا اللہ پنم کے بعض خلق دا زیارتونو پنم منختی کئی دا گناہ دا دا اللہ پنو دویم چی منخت و نظر دیو که دغ خوراک بنا تخوری نبا دی بچی خوری نبا مالدار خوری غریب بے خوری نمون خلق منخت و کو لاول دیگو منو روز تو پاکی بیا لک ترمیمو کو چی کاروشی که نبیا خوڑکی گی نا یہ رسی چی غوخا با پاکی پکاریو که بنی پکا یہ را چی خوب بیاو که دا بلشان نو خوب لگا سانی سا گوڑا مولا چینی میں نی پاکی واچی نپاکی غوخہ لگی و نپاکی چنہ لگی و نپاکی دا آسان گندے شیوی دیرے مسالے پاکی نہ لگی بیاو یہ رجی جدا بچی با میں پاکی خوری باو کبا نہ خوری خواہ ولے نو بعد خلقو چلز دا کری دو سیرہ با پاکی رجاتی واچو ما ابا میں دا بچو شی
الک دا تا چې د منخت لا کم سلور دړې دیک پوخ کو هغه خجودا دی او تا پکې دا 200 رزان نوا چولې بچولا نو دا دانې لاغې نه ته جدا کول شي تا ته پته لګی چې د منخت هغه کم دی او د ما دا 200 پکې کم دی قصې قطارې هیلې بانی جوړې کړې بیا بیا هم چاته لکېږي نه ښه نو چې په هغې کې دې ملا را ټینګ کړي چې نه ورور دې منلې دی او خامخا به اوس پخې نو بیا ولا شر وغواړي د ترور زامن او ترور او ماما او ګاونډیان او مالدار ولا راغواړي په هغوی وخوري د دې نه ځان ساتئ ښه شیم نه دی الله سره جوړه جاړه ده داسې مه کوې مخکې صدقه کوې او که چا نظر وکړه بیا به نه په خپله خورې نه به ستا بچي خورې نه به مالدار خورې په غریب به خورې نو که غریب پیدا کولی شي ټیک ده که نه شي پیدا کولی ګناهګار به پاتې نظر دغه دی الله سره سودا نه کوي ربي انی نظرت لک ما فی بطنی محررا دا نه وایي چې الله که داسې دې وکړه نو دا زوی به مې نظر وي نه زما په دې وجود کې چې د ما کوم بچی دی الله ستا د بیت الله کور د خدمت دپاره وقف وزه او بیا د الله نه از دعا م غواړي ګوره صدقه م کوي د زوی صدقه وي فتقبله منی الله زما دا نظر قبول کړي دا منښته مې قبوله کړي چې څه موده تېره شوه دا الله عجیبه نظام دی د انسان جدا سوچ دی دا لک په دی ول جنې خدای ورکړه دا هغه خدا خیال او د هغې غریبې چې لک به پیدا شي دکه علم خو په هلکانو خلک کوي د جومات خدمت خو هلکان کوي جنې پیدا شو رب انی وضعتها انسا ولیس ذکرک الانسا فانی سمیتها مریم فانی اعیذها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم الله دا خو مې جنې وشوه دا بس کیږي زما زړه کې خدا سوچو چې الک بای خو جنې شو جنې او الک خو الک خو جنې پشان کار نشي کولی دا الک خو ډېر مضبوط او قوي کاری مریم نم ولا الله کې خو پاک پرهیزګار نم مریم نم ولا کې خو او پروردګارا تیرا نو قبول کړ لکه لګه پریشان شو او دا الله په دې کې ډېر لوی قدرت دا الله په دې کې ډېر لوی حکمت چې الک کې زه هغه کمالات نشم نه کوم نه کوم کولی شم خو نه کوم او د دې جنې نه چې د کوم کمالات وباسم چې تر قیامت پورې دنیا وته حیران وي ماشومه ولویوله لویوله دې کې د خاون عمران چې د بیت المقدس امام او استاد دې وفات شو چې د درېو کالو شوه دا مریم نو دې مور راوسته او په بیت المقدس کې چې څومره عالمانو په هغه وخت ټولې د پلار شاګردانو د مریم اغه ټول راغون کړل یو پکې حضرت زکریا علیه السلام دیم پکې ناشته دیم د پلار شاګرد او نورم د دنیا شاګردان دي عالمان دي نیکان دي اما شو مې راوستله وې دا خو ما د پایونه پریکله اوس دا چې چاته والا کوم چې هغه تربیت وکي او دا د بیت المقدس خدمت ته وقف کړ زبد جنیدا تر سوچ دا بلوغ تنی رسیدلې اغه پوره با د دې جمعات صفائی بکای کله جمعات ته طالبان عالمان لوړې به ولا پخای بس دا ما وقف کړ یو خادم یې چې کم خادمان او عالمان یو وې زبې تربیت کوم زما د استاد لور زما به بل وې زبې تربیت کوم زما د استاد لور لوی جګړه په جوړه حضرت زکریا علیہ السلام وې دا زما حق دی زبې بوزم زکا چې د زکریا علیه السلام بیبي او د دې مریمې مور دا خویندې وي وې د دې ماشومې ترور زما سره ده او نبی علیه السلام وروستو فرمایي وروستو زمانه کې چې الخالة بمنزلة الام چې ترور داسې وي لکه د مور په ځای نو هغه وخت کې خو نبی علیه السلام زمانه خو وروستو راغلې دا خو میروستنی حدیث ترته وي خو بهر کې هغه دا دلیل وي چې ترور یې ما سره ده د مور خور او زه به تربیت کوم هغې وې نه زمونږ د استاد لور ده مونږ به تربیت کوو فیصله یې په دې وکړه چې دی تورات به دوی لیکه وی دی چې لړ شو او دا خپل قلمونه به راوالو او دریاب ته به یې غورځو نو چې د چا قلم په اوبو ټینګ ودرېده ماشومه به هغه سره او چې د چا قلمونه اوبېدل اوبو سره بس د هغې به پکې حق نه وي ډېره خو ټول بزرګانو نیکان صالحانو تلال دریاب تا او قلمون طول و عالمانو پا دریاب کیو گردول دا طول و قلمون او بو یوڑا او دا زکریا علیہ السلام قلم پا بو دا پاسا ادرید
بلکہ علماء لکی یوازی ادری دل نو او بچی دا کم طرف نرا روانے وے لکہ دا کب غندی پا اغا طرف دا قلم روان شو اس قلم کو دا ابو پا طرف ندی او دی لکہ دا کب غندی پا برا روان شو دا ابو پا طرف باندے بس ٹول غلی شو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی وکف لہا زکریہ منگ دا اغید پرورش ذمہ داری حضرت زکریہ علیہ السلام تورغل بس دی بے تا پرورش کئی دا دی بی بی دا مور خور دا او ترسو چی دا پخب دا پوشی بیا با دا بیت المقدس او دا بیت المقدس دا علماء دا طالبان و خدمت بکئی زکریہ علیہ السلام دا واقش تا خپل کورتے بوتا او جمعہ سر نزدی او کمرے والا جوڑا دا ما شما چی سمر رو رو لویگی پا اگا کمرہ کی کینی رازی او دا جمعہ دا صفائی خدمت کئی دارنگی که دا اغا علماء و دا اغی طالبان و سو ضروریاتی اغیر منده ترلوی اغا سی خدمت خونشی کولی کم خدمت چه لکان که او زبتا مونگ با دی وطن که بعدی ما شمانی جینا که اوی ترسو که دا بلوغ تا نی رسیده لی یا لگه یو پوٹه اغا بلوغ نا لگه لری وی ما شمانی نو خدمت کری سو دام و دا پس منده ترلوی دا با دی خپلا کودا گیا که ناستا ولا ما شما و خدا اللہ ذکر اسکار بیکو منز بیکو باقیدہ ما شوما و خیارا و منز بے کاؤ دا اللہ ذکر اسکار بے کاؤ زکریہ علیہ السلام چی با کل کوٹا گیتا ورننا ود علماء ہوئی چی دے با بار تنو دا بار نبی پر زنزیر ہوا چا کل کل آمیشہ نا نو چی ورننا بد کل ما دخل علیہ زکریہ المحراب وجد عندہا رسقا چی سنگ با ورننا ود دے سر با ناشنا ناشنا میوے پرتے اعلا رضا دا جمی میوه پا اوڑی که او دا اوڑی میوه پا جمعی که او زکر دا جمعی میوه یا پا جمعی که ملوشی بنده با دا گمان که چی چاوالا روڑی دا یا دا اوڑی میوه پا اوڑی که ملوشی نو خلق بوی چاوالا روڑی دا نا چکی کما میوه پا اغا موسم که نوان لکا اوڑی که با دا جمعی میوه او پا جمعی که دا اوڑی میوه دا اعلا قیمتی مزیدار بورتا مخ که پرتاو نو زکریہ علیہ السلام بیتا پوسو که انا لکی هادا مریمی دا کم دے و دا میوا دا چار اوڑا لیلا او خکارا خبرا چی دا خسوک روڑی دا کلی چی دے وطن کی دا میوشتر نپدی موسم کی قالت هو من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاو بغیر حساب اغا ما شما اغا مریم و سون و خیار دا وی دا اللہ دا طرف ندا دا مال الوی اللہ روڑی دا او اللہ چی او غواری نو بی ساب مخلوق لرے دا قور کرے دا سی دا کنا بی ساب اوار کرے دعوت اللہ خی بی بی مریم چی گواری زا او غوارم نو زا گواری بی موسم میوا بی دا انسان و دا سبب نتال در کولش مخی نوات اللہ خی چی اے مریم طالبا بی موسم بچی در کو بی دا خاون نبدل بی موسم بچی در کو اللہ و تا مخی دا اخبال قدرتون و دا اخبال نخی و تا خی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بی پا خضو کی سلور خض ریر کاملی خض یو مریم دا بی بی مریم علیہ السلام ذکر دے یولوے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدمت اکڑے اے پالے لے یو بی بی آسیہ دا فرعون خزر فرعون دا خدای دا وکڑے وا غٹ کافر ہو او بی بی آسیہ دا موسیٰ علیہ السلام پرورش و تربیت کرنے یو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگے دا نبی علیہ السلام دا یو عظیم پیغمبر خدمت کرنے او یو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کشر لور بی بی فاطمہ کیا غدا پیغمبر علیہ السلام دیر اخوا خوا او نبی علیہ السلام وصلہ بی پناہ محبتو او نبی علیہ السلام فرمائی کہ فاطمہ تو سیدتو نساء اہل الجنہ دا با دا جنت دا خضو سردار بے دا عائشی صدیقی متعلقا فرمائی کہ دینام دیر خیر امت تر سید لید دا غیر مثال نبی علیہ السلام دا مات دوڑے پشانتے ورکی لکا مات دوڑے اگر که خوندم دیری وجود لفیدم ورکی پستشی خوند ورمی دقا رنگی عائشه صدیقم سرید دا مات روڑے پشانت امت تا دیر روی خیر و دیر فیده رسولی دا نو دالا کشر در کوٹی دا بی مسلم میوی و رب العالمین ورکی ان اللہ یرزق من یشاو بغیر حساب اللہ جی چال مغوالی بی حساب روزی ورکی حضرت زکریہ علیہ السلام چی دیتاو کتن کہ واقعی پروردگارا تو خو مریم لدہ اولی میں وپا جمعی کی ودہ جمعی پا اولی کی او بیسا با رزق ورکے نو اللہ
مالام بچی را کولش دا دا اولادنو او دا غی وقت دی دا سلورنی مشلو کالو او یا بعض علماوی دا یو سلو دیر شو کالو زکریا علیہ السلام بودا خزیم شندو و دیم شندو دا اولاد دا که دوارو سے امکانینو خصوص چی را غی جی پروردگا تو خو کولش کن دل دلال میوه نشتو تا پیدا کولش نو مالم میوه را کولش کن هنالک دعا زکریا ربه التے رب العالمین دا آوازو که ازنا دا ربه ندان حفیا دیر پا آرام و پا عجز ہے اللہ تسوالو که رب حبلی من لدنک ذریتا طیبتا انکا سمیع الدعا یا اللہ مالا پاک اولاد راکے گورا چه سوالم که دا عام زوی بنگے چه خدا زوی راکے دا مر خوشل قسم ہے کم زوی غواری سبابت ور کے ولان بعضی زوی دا پلار دا پارم سر در دیو ذریتا طیبتا اللہ دا سے بچے کہ پاک دامن وی پاک دا گناہ نا پاک مزیدار او خشتہ زویر علی پروردگار را کے انکا سمیع الدعا اللہ تا دعا قبل اوریدون کے زما دعا اور قبل اون کے میں او پدا قبل صورت کے اللہ فرمائی اذنا دا ربہ ندان حفیہ ربی انی وہن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکم بدعائک رب شقیہ یا اللہ ز ام بودیم سر می سپین دی خو پروردگارا زما دعا تا چتا اوسا پوری نا رد کردی زکر چرا چا دعا قبول نیشی خواه سپیری پروردگارا گولی زاقا سپیر والی تا نیم رسید زما دعا رو قبول کردی نو اللہ پڑی را زاره دینا سوال کم چی زما دعا قبول کردی ولم اکم بدعائی که رب شقیه و انی خفت الموالی من ورائی وکانت امرأتی آخرہ فہب لی من لدنک ولیہ اللہ زما کہ زمڑ شما زما پدی مال خوبا زما دا وارثان لوی جگڑی کے دا بس کی نو یا اللہ مالی او مددگار چی ما سر پدی دین کے او تطورات پدی کار کے امدادو کی اللہ دا سی او بچی را را کی او بیا رسوی وجعلہ رب رضویہ دا سی بچی را کی جی پروردگار تتی خوشا لے بس دا دیر مزیدار دعا دا جس نے کہا دعا کو جبریل علیہ السلام مولانا نے وہی پروردگار دعا قبول اکڑا اللہ بزوی در کے یا زکریہ انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیہ اے زکریہ اللہ ستا دعا فوراً قبول اکڑا پٹک او سنگا دعا زوی بم در کے نمم ولا اللہ مخکن اے خیرے یحییٰ بے نمم عرش کے اللہ ولالت نمم منتخب خلق کچھ بچی پیدا ہی پہ عمر وزر نمم اگدی نا اللہ ولا مخکن اے خیرے او دا سنمی ولی خود دی یحیاء لم نجعل له من قبل سمیہ دا دینا وقت دا آدم علیہ السلام پا اولاد کی لانون دا بلچہ نشتا ناشنا مزیدار خشتنو خوچی جبریل علیہ السلام وطا زیری ورکا فی اللہ زیری دا او زیری چی بندہ ورکی خود خوشحالے زیری نو دے فوراں دا دبیان سوچ را گئی اللہ ما بچے بسنگے زخو بوده ما او زمان خدا شند نو زمان بچه بسنگه جبریل علیہ السلام تاوی چی اللہ خمال زیر رو لیگه خو زخو دولاد در اوڑو قابل نی زکا دیده یو سل دیر شو کال او خدا در سلور نیمو شلو کال نو پروردگار زمان بچه بسنگه کی مون خدوالا بودا گانی جبریل علیہ السلام و تا اللہ نا حکم رو لیچی اللہ فیصلہ کرد او رب العالمین چه صفح سلو کی بس اگر که دو والی ام دقا سے بکیے گی نو شوق پیدا شو کہ دازویو میں کلے بچو در انسان شوقی گئے دازویو میں کلے رب جعل لی آیا خدا یو نخ قرآن چه تو گورا چه زبویش مچه دا ما بچے پیدا کیے گی یو نخ خوی وی آیتو کہ اللہ تکلم الناس ثلاثت ایام الا رمضا نخ بیدی چه ستا جب بتتشی خلق سره به بغیر د اشاره نه درې ورځې خبرې نشو کول خو چې کله دم جبه تته شوا او خلق سره د پخلی خبرې نشو شروع کولې بس داری نه خره چې بچې دې ان شاء الله پیدا کېدو والا واذكر ربک کثیرا وسبحه بالعشی والابکار او دا د الله لوی نعمت دی د الله تسبیح وایه سبحان الله او ساره ما خم کل رب یاد واقعی مقصر شو چکلے دا بچی اگا امید خدا پاک برابر کن جب اتتا شو
او چې څومره شاگردانو په بیت المقدس کې ناغي ته به سره په سره پیشارو خبرې کول درې ورځې پورې دا کارو باندې پوه شو چې پروردگار خو هغه چې څه فیصله کوله نو هغه فیصله هغه کار کړل او ان شاء الله الله را لزوی راکې زوی پیدا شو الله ولا دماغ کې نو می خو دو یحیی زوی هم لګیا دی د الله عبادت کوي او حضرت زکریا علیہ السلام هم در رب العالمین عبادت کوي نو خلق کی دا بچی غواړي کنه نو عموما پلار دا بچی دی لوبو د خوشاله راشي دا بچی دان ته پسینه کې نه لوبي وسره کوي یا ځان سره جمعات ته بوزي یا اسی چې تسیل لے بوزي دې ته خوشاله پلار کله دا بچی چې کنزل کوي دې کنزل دې نه پلار خوشاله و زکریا علیہ السلام چې بدا یحیی علیہ السلام چتم بار استنو د بوته بابا چې لګلوې شو د ګوت نه بینیو چرته اچې بچی دا سه او بو غاړې تا یا ځنګل تا یا دې بازار طرف ته وځو بابا زه خو الله دې لنم پیدا کړ چې دې لوګو تماشې کو بچی سل الله پیدا کړې زه الله خپل عبادت نه پیدا کړې دې لا ما شوم الله ته به جړل او علماء دې کلی مفسرینو که دوم را به رب العالمین تا جلل که دا اوخ کو نخیه پا دی ننگو جوڑی شوی نبی اپلار سر گب شپ لگو که ما شومان برای دل دا یحیال آده چلو بکو وی من خوال اللہ لو بلا نوی پیدا کرد من خوال اللہ لوی مقصد لپیدا کرد وچی دا خپل رب عبادتو او دا دی دا معنی ما شومان پلار والا پا خپل آغا صوبار پلاس کی ورکی او طول روز ما زگر سوباړې دې درز دې دروز دې ډنډې کله یو کوډو ډنډې کله بل کوډو وی پاکستان ترقی و نکړه مې دا ملک به خطر ترقی وکړي چې کوم ملک خدې فوټبالونو او کرکټونو کې راخدا ملک به ترقی وکړي جنکه فوټبال کې جنکه صاحب الکان ورته ناشتي ګیر چا پیر د سټیډیم نه الکان ورته ناشتي او جنکه کرکټ کې یو ها کیا نه کې یو فوټبال کې یو والیبال کې یو باسکټبال کې یو قسم قسم بالونه کې جاپان ترقی کوي جاپان کې ترننه پوری لوبه نشتا اسرائیل رکوټه 4000 عمر ملک ته ټول عرب دنیا ته په مخه ده اسرائیل کې لوبه نشتا دغه ملکونو کې لوبه نشتا وی ترقی وکړه پاکستان ته ګورو او چې زور راوالی په مولا راواچي وی خلک هم خلاړو مولیانو خلک هم خوابوتل دا د ټوب ډنډې د لوبه ته مولیانو او که مولیانو ورته وی چې دا جنکه بار راو باسیو دا نخرې په خرې مولا خدا ورته نه زه اکثر دا یو ټکی هم ځایم کم قوم چې په ښځو ګټه کوي او کم قوم چې د ګنډلو ستن نشي جوړولې او کم قوم چې بکسوه نشي جوړولې او کم قوم چې جرندې د چین نه راغواړي جرندې نشي جوړولې دا قوم سپومې ته نشي ګټي دا قوم بس یو ترقي بس وکړي ورشه دنیا کم ځای ته ورسېده پاکستان سینتان کم خورو دا پاکستان سینتان د ګنډلو ستن نشي جوړولې بکسوه نشي جوړولې بجلی تر ټولو چینه نه راځي د پاکستان غجلا سره راکا گیا ول تشنه دی پراتی اوس نه چته موټر جوړ کو نه چته بس جوړ کو نه لاره جوړ کو نه جیپ جوړ کو دا قوم او دي قوم تاس ګور او تلقه ته دا ترقی کول شي بهر کې اب زمارونو چې ما شومان بو ته وی راځي یحیا لو بکو وی ځال لا لو بلنه پیدا کړ بلار بو ته بچي اچ لو بکو وی ځال لا لو بلنه پیدا کړ ځال لا خپل عبادت ته فار پیدا کړ نو یو ځل زکریا علیہ السلام رب العالمین ته سوال وکړ وی الله دا سه بچی دې راکړې چې دنا سره گپ شپ لګي او دنا سره خندا کوي او دنا سره چې تسیل لذي چې دما په دل خوشاله شي وی اے زکریا تا د خپل بچی دوه صفته غوښتې یو ولی او یو رضی واجعله ربی رضیا ولی د الله دوست او رضیا هغه چاته وی چې زه ته خوشاله یم نو تا دا دو صفتونه د خپل بچی غوښتي نو چې زما دوستي او زدت خوشاله یم نو بر دنیا لوړغې لوبې نه کوي ابا هر وخت ما ته جاړې او ما ته با جړه کوي تا دا سي بچي غوښتي دي نو زمونږ علما لیکي بلکې او حدیث پاک کړي چې په دنیا کې حضرت یحیی علیہ السلام هغه پیغمبر تیر شوی دی هغه پیغمبر چې نه ګناه کړی دا او نه په خپل زمانه کې د ګناه اراده او خیال کړی دی بعد وخت خدای انسان پړ کې د ګناه خیال راشي وی نه کی او خیال خو راشي کنه
د په خپل زندګۍ کې ګناه خو څه کوي چې د ګناه اراده او خیال هم پړه کې نه لري. پلار یې بیا وفات شو، پلار یې لا جمدی دی، وروسته وفات کېږي شهادت باندې، خو دې چې نصیحت کوي نو یو ځل په بیت المقدس کې ودرېد، نو د پنځو خبرو نصیحت یې د خپل قوم ته، دا پنځه خبرې تاسو مرونه وو وی اے قوم، دا پنځه خبرې درته کوم په دې عملو کې. یوه دا ده چې د خالص د الله عبادتو کې رب العالمین سره شریک مه جوړوئ. ولې؟ ځکه دې الله تاسو پیدا کړی، ستاسو خالق دی، ستاسو مالک دی، ستاسو پناه کوونکی دی، تاسو له روزي او رزق درکړی او دا ټول کائنات پیدا کړی. نو دا کار بغیر د الله نه بل څوک نشي کولی، نو چې بغیر الله نه دا کار بل څوک نشي کولی، نو بل څوک ولې الله سره شریکان جوړوئ؟ پام کوئے گورے کہ اللہ لم شریک پیدا کہ اللہ با دمرا در تپا غصہ شی کہ دمرا غصہ با دا اچام نی چر تپا دمرا غصہ چاہنے کرو. یا وہ خبر دوے ملا چی منس کوئے نو پا خوشو پا خضو یہ کوئے لیر پا قلارا، ولی چی منس پا خوشو پا خضو کوئے دا اللہ رحمتو نو در باندے وری گی. درم روجہ نی سے، روجی لیر زیادی نی سے، ولی وی دا روجه دار دا خلی بوی پا اللہ دا سی لگی لکه دا مشکو بوجه چه دا دککلی او پا میدار که دی خود دا آغی خوشموی گیر چا پیر خوری گی. سلورم صدقه ورکوه، او عجیبه دلیل وی، وی چه سوک صدقه ورکی دا خپل دشمن نبا محفوظی، دا دشمن نبا بالکل محفوظی. او پینزم دا اللہ ذکر کوه، اللہ دیر یاد که، او دا غی عجیبه مثال خی وی دا اللہ ذکر کوئے وی دا غی دا سے مثال دے لکہ یو سڑی پتی چی دشمن لگی دلی او دے تلال شی او یو مضبوط قلاتا ننظر دشمن نبج شی دق کرنگی چی دا اللہ ذکر کے دا شیطان نبا پا یو مضبوط قلا کے محفوظ ہو بج شی. نو یو اللہ یواز یادول شرک نکول منز کی خشو خضود وشو صدقہ ورکول صدقہ وی دا خپل دنیا را دشمن نبا خلاسے. او سلورم سمے ہوئے چی دا غر دا اللہ ذکر کو او پینزم روجہ نہیں ہو دا پینزہ خبر اخپل قوم تکولی دا نصیحت اول تکو. دیر مرگری پیدا شو، دیر ریات مخالفین ہم شو، دا غر دمانہ دا یہود ہو. او یو بادشاو ہیرودیس تاغنو او دیر ظالم بادشاو دا دی پا دا غر زمانہ کو چکم وقتی دا غر بادشاہ دی دا دی بادشاہ یا رویرہ ہو ارو رے ملو او اغاڑی رجا تا خوبصورتا ہو او اغا دا بادشاہ دا غخپل رواندارم دی بادشاہ پا نکاغشتے ہو نو دا غجینہ عمر رو او میں لڑکی دا پرکٹے کے دلا دا دے خز دا خوخورا دے معشوم دا دے مور یہ دا ما دا لورم دا دے بادشاہ پا نکاہ کے داش نو دا دے بادشاہ تا ہو جا گورا دم ستا پا نکاہ کے مستا خز ستا درور دا مرگ نپس او زما دا ماشوم لور دا دم پیغل شو نو زما دا زله کې دي سلام ته نیکو او دا جینې لري رضیا ته خوب صورت او بادشاہ وی کې زدا علماء نه ته پوس یحیی علی السلام دا زمانہ کې نوجوان او پیغمبر مو دا الله الله ولا په ماشوم والی په لکانه پیغمبري ورکړې و نور پیغمبرانو ته سلویخ کاله پس پیغمبري ملو شي وی او دا در سلویخ تو کاله مخکې پیغمبري ملو اروندار دی په نکاح غشتلا استاد خدی لور کېږي نو دې سره نکاح کول منه دا بادشاہ غصہ خورا لے حیاء علیہ السلام باندے خو چونکہ اگر پیغمبر نو کہ بادشاہ کارا مخالفت کا نو بیا بخلقوں میں چیرہ دے خو گناہ کئی آگے ہونا کئی زکریہ علیہ السلام نے تفوس سکا سبین گیرے وی زمان رازوی خو زمان پس پیغمبر دو چیدے سے فیصلہ کر ٹکے کرے بادشاہ را دے گناہ را داو خو اویا رے دو چی اس چنہ کدے دا گناہ کم او دا یحیاء علیہ السلام و زکریہ علیہ السلام را مائندہ کافر حکم ہوتی تول خلق بمی مخالف نوڑی او خو زانی غلق دی جنہ مور چی دا بادشاہ دا کم خدا دا دی او چل جوڑ کر دا خپل لوری دیر دولے کر لکہ یو انسان چی وادکی گی او ناویش او شراب و بوتلی والا پلاس کے وار ایوار شا بادشاہ ناس دی دا شراب کی اس کر او که کلی دن دا گناہ مطالبہ کر نو دا وطوا چی علا با زتا سر دا گناہ کن چیتا دا یحیی و دا زکریہ ملکے مطلب ایداو چیتا دا مخی ناخواشی نو دا منقصہ بسامش
دا پڑے ڈول او سنگار کے لکہ دنا زان نے ناوی جوڑا کر لورا ورتلو سرے بادشاہ تو تو قتل زانے ڈولے کڑو دی ولا شراب گلاس ور شراب اس نے چے ویس کل بادشاہ تے گناہ مطالبہ او دی وتا وی چنا پقلار کے بس تے زبتا سرا الا دا گناہ قوم چے ترسو تا دا یحیی او زکریا دا پلا رو دا زوی نیم لکی کدا دی نیم لکڑی دا بس ما تا بنانی دیکھے گئے نا اخو پا نشکی و دا شراب او شراب کو لا خبیث شیئے دے پس علی که دا گناہ دا دا غنورم پیدا کی نو فورن جلاد رو شاب منڈا کا فورن دا یحیی سرم دلتا رو نمات چی سر دلتا آزیری او زکریا ملکی فورن شاب منڈا کی جلاد دا دے بیت المقدس کے ناس دے حضرت یحیی علیہ السلام چی پی وردن او جلاد و خلقم واسا بادشاہ حکم دغا یہودیان چی کم دا یہودیانو دا نزدی نزدی پادریانو دا غی خلاله که دا یارا وچی دا خلق با دا یحیی علیہ السلام مرگریش وچی زور راقی طولوی او دا یحیی غلط خبر کرن دا غو جیز دی او دی غلط خبر کرن بس یحیی علیہ السلام یرونی و او چی سنگ یرونی و الالاوی اغی جلال اغا نور خلق خو پیش و اغا علیمان اغی وی کدا دا الال که دا خور بین پا دازمک اتویش و اسین دازمک اتبانش زکر پیغمبر دا بیت المقدس جماعت کی رانی ولا ولا لو وی لک سبر وی دا سکار بکو دی با پا یو خانک کی الال وی نبی من دریاب کی غردو وی دیر خلا یحیی علیہ السلام یرونی ما شم خشت خوبصورت انسانو دی و سیدا و حسورا و نبیا من الصالحین اللہ وی وی سرداری صفتو نبکی او پاک دامنو او پیغمبرو او دیر زیاد نیکو دا رب العالمین پا قرآن کی گوئی ورکی روینی وہ پا کاسا کہلال دا یہودیان دم را ظالمان قسم پا خدای حضرت ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ فرمائی دا نبی علیہ السلام نا حدیث نقل کی وی یو رد دا سار نتر دا غرمی پوری دی یہودیانو دی بنی اسرائیلو یو سل دری سلوی پیغمبران وجلی دی اخو بدا ہر قوم پل پیغمبرو کن یو کلی کی با پیغمبر ہو بل کلی کی با پیغمبر ہو بل کلی کی پیغمبر بل کلی کی پیغمبر دوبرا ظالمان دا دیر بدبخت ظالمان پا ہر زمانہ کی دا یہودیان تیر شوی دی بنی اسرائیل دا گورا دی یہود من یحیی علیہ السلام ذبح ہے نجی ذبح ہے کر ناغوی نے خانک کیا اوڑا او دا دریا پا خواہ کیا اوڑا دولا اگی خوٹکا کھو ہو دا سی خوٹکے دل لکا اور جی جوشی او سر یوڑا نیغ بادشاہ تا ہیرودیس تا مخ کے خود وی دادا یحیی علیہ السلام سر پروردگار سے چلو او پا زکریا علیہ السلام پسے منڈک زکریا علیہ السلام کو غریب سپینگی رو خطلیب نشو پلارا اتے مخ کیو دیو اور پسیو یو اون پلارا باندے والا آڑا ڈڑا اون اگا اون وطا زکریا علیہ السلام چی ورنزدے شوے اے اون جدا اللہ پیغمبر او دے ظالمانو دا ما بچے لارا او ما پسی را روان دی ما لپنایی را کن ناغا اونا و تا پمینز اوش لیدا نیمشوا دی پکی ورنن آوات او اونا واپس یوزه شو دا بادشاہ دا پولیس والا و دا خلق چرال حالا کدل تا خود زکریا هم دیده پوری خوراق چی سش یو خواه مندی وی بل خواه مندی وی بل خواه مندی وی سو کوی دا سلال سو کوی دا سلال تپوس کوی منکو ندی دیده لی شیطان دی انسان بشکل گی ولی وی خوب دی اونا که وی اونی تا سنگ ننوان اونا که بسنگی وی زیرا تا نخخیم وی سن نخیخی نو دی چی پدی اونا که ننوان نو دا لمن یو پلو بار پاتی شیو وی دی دا لمن پلو دا گوری دا اونی نبار پاتی دا دا اونی کرخا چی داشت دی پکی میان سور ننو غٹ جادو گردی وی اس با سر سکو بادشاوی پریده بینا راوی باسه اونی نه سیب سنگ رو باسو وی دا سیو که دا سر دا اونی نه کٹ که او دا پاس پیرا که ده بد پدی اونی که آرا که علماء لی که رای پی پسر که خود ده چه اونی آرا کولا دا دی سر دا اگر اگر رسی ده اگر دا اری اگر غاخی نو پروردگار تے آوازو که یا اللہ زمان حفاظت دو که نو گورا پا پیغمبرانو باندی ازمائشو نو گورا دیر زیاد دی اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل نبی علیہ السلام فرمائی وی زیاد آزمائش او زیاد تکالیف پا دنیا کے پا پیغمبران
بیا چې غوی په سمره نزدې او سمره نزدې سمره نزدې پاغي به تکلیفونه مرزه وی الله ما بچکا رب العالمین و دغه غد اعلان وکړه وتا وختي ما ته ولې आवाज نه کړ تا دا اونینه پنی اوخته ته پیغمبر وی پکاردا و چې وختي ما ته ویل وی چې الله ما بچکا ما بدل تنظیم کړو دا اونینه پنی اوخته ته پېښونه دې پېښ کش بم نه کې کش دا سر نه تر خپې پورې دې ارښو پاغونه او مفسرین لیکي چې د خلینې واه لفظوم نه یو کې دلته وی نه بیګي وای کای کنه دا الله دومره تابع ده چې الله نور خبر نشي واه یې نه چې سره یو لاله ته بادشاہ لوي سه به غبن خمره کو دار د سر پروردگار په دې خو ازمایش راغی اغه ته خو شهادتونه پلا روز وی ته ورسېده لیکن اغه بادشاہ سره دا اغه خزه او سره دا غلول الله زما کوش ټول ټول محل ارث پس مکه کې ورده ټول مرداد بادشاہ خلانو د قوم کې بادشاہ لار چې قوم هتی تر بهتري نو د بل ځای نه یو مسلمان بادشاہ هغه ته پته ولګېده چې یحیی علیه السلام سره خو یې دا لوبه وکړه او زکریا علیه السلام سره راغې د بیت المقدس په دې خلکو حمله وکړه چې حمله پې وکړه حمله نو په یو ورځ یې پکې اویا زره یهودیان مردار کړل اویا زره او چې اویا زره یهودیان یې مردار کړل نو علما لیکي چې د یحیی علیه السلام د سر هغه ویره چې د وجود نه کمه توی شوې وه هغې هغه جوش لږ په قلاله شو هغه سر یې بیا راواغېشت هغه بادشاه او په یو غار کې دفن نو د نبی علیه السلام د زمانې نه پس ولید ابن عبدالملک ابن مروان د عبدالملک ابن مروان زوی ولید هغه راغې د دمشق جامع مسجد د دمشق مشهور جامع مسجد دی غټ لوی نو خلکو ته مطالبه وکړه چې صاحب دا جومات راته لوی کړه نو یې ډېره ښه ده جومات یې لویا نو پکې یو غار راووت نو د غار په خوله غټې غټې تیږې پرتې اتیګه چې لره کړې نو پکې یو صندوق پروت و نو دوی هغه صندوق راوړل ډېر مزیدار ښایسته صندوق او دغه د بادشاه ولید ته مخامخ کې خو دې صاحب جمعه ته کولاوو او دا غار پکې راووت چې غار راووت دغه په خولې تیګې هم لره کړې صندوق پکې پروت خزانه و پکې پرته یا پیسې به پرته وي خو موږ ستاسو اجازه نه بغیر نه کولاوو دا د یحیی علیه السلام د وفات نه تقریبا اوه سوه کاله وروسته خبره اگر میرا اوڑا چابی اگر میرا غمی بھئی پکے یاو پکے مالی سرد بھئی سپین بھئی چابیان اکمین ہے جلندے ماں تک چھے سر ایک کلاو کا نو پا آگے کہ انسان سر پروتو خشتہ تازہ کل سر لکوینا چھے پدے ننگو کے زلین او صفا تک تور ویخت دا سر او دا گرے لکہ تب ایت سوکو نن مر دے یا جم دے دے بس خشتہ ویخت دمر خوبصورت سر او دا سختا شکل دا چاله دا خوڑیر خوبصورتا مزیدار او خشتا تازه ویخته دی پی نو اغی سر دا سنگ مرمرو نو ماربلو یو سپینه تخت پرتاو تک سپینه او پا اغی دا پاسه لگلیو هازا رأسو یحیی ابن زکریا علیه السلام دا دا یحیی دا زکریا علیه السلام زویر دا دا غصر دا بادشاہ بیا پا صندوق کی بند کرو او بیا پا غار کی دفن کرو نبی اول هغه قبر وکنهسته او د دې مخ جامع مسجد سره دفن اوس هم خلک کلار شي نو باقی د زیارت تیزی ملاقات لیدي او زکریا علیه السلام په بیت المقدس کې دفن لوی قبر دی تاریخ لیکي چې څومره خلک لار شي نو الته زیارت تیزی ملاقات لیدي دا پیغمبرانو سره دومره ظلم شوی دا چا کړی دا ګورې دی يهوديانو کړی بني اسرائیل چې ورته وایي دې د معنی کې لګیا دي اوس هم چې دا څومره ظلم شروع دی که په افغانستان کې شروع دی او که په عراق کې شروع دی او که په نور په فلسطین کې شروع دی دا ټول د يهودانو ظلم دی ګورې وو دا ډېر ظالمان دی دا دی د پخوانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته داسې منصوبې جوړې کړې وې چې یو ځای پیغمبر علیه السلام نه دعوت وکړو یو ځای کې کېنو نو خلک یې ولمسول وایي برابر ته اوخېږې او د میچنې پلې ولا ورک وی چې څنګه پیغمبر علیه السلام بدلته موږ دې سوري ته دیوال کېنو تو پیره مې چېرې پل د پاسه راوغورځه چې څنګه نبی علیه السلام کېناسته جبریل علیه السلام ولا راغوی پاسه چې پاسه وی څه چل دی وی صاحب سازش درته جوړ یهودیان راغل وی صاحب ولې پاسه دی وی دې خو راش وی دا مې چېرې پل چې په دا باندې را پروت دا څه شی دا یو سازش په خیبر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خذولم سولا پیسې ولا ورکړي نو دا ګټ په غوخه کې ولا زهر واچو
دا خیبر دا خندق غزا چه شوی دا او یاد احد چه شوی دا دا دی طول منصوب بندی دا مدینه منوری یهودو کرده دا دومر سازشان دا پیغمبر علیہ السلام خلاف دا صحابه و خلاف تر نن پوری لگیاری دا مسلمان خلاف سازشونه گی او گوری یوائی زمون خلاف نه دا از نن خوصر دا عیسایان مرگری دی خدا دا عیسایان و خلاف هم دی گوری زکر عیسایان عیسی علیہ السلام تا خدای وی بی بی مریم تا خدای وی او دا یهودیان عیاذن بالله بی بی مریم تا سپک دمر سپک لفظ سروی چه زن شبیه عیاذن بالله عیسی علیہ السلام تا دمر سپک لفظ وی چه دا پخلی نشبیه خونن دا خدای شان دی نبی علیہ السلام فرمائی الکفر کلهم ملت واحدا وی کافران با دا مسلمان پا مقابلہ که طول یودلی نن طول مسلمان تا یودلی نو یو قوم که دا سار نتر دا ماخ غرمی پوری یو سل دری سل ویخ پیغمبران شیدان که او دا اغوی شاگردان او یحیی علیہ السلام گوند پاک استی نوجوان اغالال که او زکریا علیہ السلام گوند سپینگیری دا خدای پیغمبر پا اونا که رکی دا دا مسلمان دوست کی دیش دا قوم چریم نشی که رکی ورپسی بی بی مریم اغا خدای پاک لو یکلالا ناغی نبی خدای پاک بغیر دا خاوننا حضرت عیسی علیہ السلام ورک دا واقع با انشاءاللہ که زندگی و دا برا تپا آئندہ جمعہ کے بیان او صرف دمرا میں پویک رہے کہ دا یہود سازش میں درتا ہوئے او بلدا چی پچا باندن پا دنیا کی آزمائش و امتحان رش نو دا یحییٰ علیہ السلام و دا زکریہ علیہ السلام نلوے آزمائش و امتحان پچا رات تیشی نو مسلمان لپکا جی دا اللہ پکلو صبر کے صبر او ازمائش وقت کے مل لا یاد ہے ہر وقت رب العالمین یاد ہے رب العالمین دی زمون په حال باندې رحم وکړي دوکه څومره مسلمانان هاجي ما خپل تقریر پورا کړ ستاره ده نه دین خو دی وای چې څه مشکلات دي په کور کې دعا غواړي رب العالمین دی ورته مشکلات په خیر بدلي دا وتا بلا مسائل لیکي بعض خلک عبادت خوړر کوي معاملاتو کې ګډ وډ دي لکه د نن سبا د بجلی د اغلا رواج ډیر شوی دی بالکل د بجلی اغلا خو ګناه حکم د بجلی اغلا کوي دا ناجایز دي او معاملاتو کې دا عبادت داسې مثال زه ورکوم لکه یو ټانګر او د هغې دوه پایې دي نو که یوه پایه وي او بله نه وي نو ټانګه نشي تللی دکرنګې د انسان عبادت او معاملات دواړه بټي کوي په عبادت ډیر کوي او په دنیایي معاملاتو کې حرام او ناروا کوي مسلمان سره ظلم کوي پردي حق نه ورکوي بل نه حق نیسي دا هدا لکه ټانګې چې یو پایې وبلې نو یوازې عبادت نه دي د بندګانو حقونه دا هغې به پوره خیال ساتي قصبګرو ته وایي بعضې خلک سپک ګوري ولې قصبګر د خدای بندګان نه دي دا ټول د نبی علیه السلام امتیان دي او ټول د حضرت آدم علیه السلام اولاد دي نو کسبګرو نه بغیر خو دنیا نه چلی زه خدا وی زه خو یم د دې خلکو ډېر خیال ساتل پکار دی ډېر قدر یې پکار دی پخوانی پښتانه که کامیاب و مال به یې لږ خوشحاله ولې د کسبګر او د غریب به یې خیال ساتل نن موږ د کسبګر او د غریب خیال نه ساتو نو که مال ډېر دی خو دغه نشته خوشحاله ژوند پکې نشته بالکل د دکاندار که په چا قرض پورې دی چې راوتو والا قرض دی نو که دې زکات ورکوي هغه قرضونه به پکې حسابوي هغه وروسته روزي کنه او که کم قرض دی چې هغه بالکل غیب دې نه روزي ادي نه حسابوي ها هغه قرض راوته نو بیا به د هغې حساب هغې وخت تاریخ نه کوي د هغې زکات به مې ورکوي کلي کې جومات دی او کلي ختم شي د جومات کې آبادۍ کې خښتې وغیره دي په دې به څه کوي خبره داسې ده چې لاول خو جومات ختمول نه دي پکار جومات دی وي د جومات ځمکه وقف وي جومات به نه ختمي دغه جومات به آبادي که کلی ختم شو د لارې خوا به وي څوک مسلمانان چې په لاره تېرېږي هغې پکې خپل لمونځونه کوي ختمول یې بالکل نه دي پکار یاره که وقف ځمکه باندې جومات جوړي یاله او که خامخې جومات روان کړي نو هغه خښتې په خپل کور کې نشي لګولی ادې بیا په بل جومات کې د هغې هغه لرګي یا د هغې خښتې چې د نږدې بل جومات کې ولګي هم چې چا دا خښته په دې جومات لګولي چا دا ځمکه جومات ته وقف کړي د هغه په اجازت باندې څوک چې الله زموږ په حال باندې رحم یا الله د مسلمانانو په منځ کې اتفاق او اتحاد پیدا کړي پروردګار چې څومره مریضان دي توله شفا ورکړي څومره چې مردګان دي دوکه چې څومره مردګان دي الله ټول مغفرت نصیب کړي الله زموږ په حال باندې رحم وکړي د
فتنو مصیبتو نم پامن کے اسات دے یا اللہ جسم نہ کافراں دی کہ یہود دی کہ عیسائیان دی اللہ تعالی سوال کو دا ٹول مسلمانان تھا او کہ اسلام پہ قسمت کی نہیں پخ پل قہر تمام ملوات زمون مسلمان دے یہود رسالش تمام کس کا دے عراق و دا افغانستان و دا نور وطنون مسلمانان اللہ تے اتفاق نصیب کا تے امدادو کا مجاہدین امدادو کا او اللہ جی دا سقس میں مشکلات و غمون تکالیف دور پہ خیر باندے بدل کا اخر وقت پکڑی دا کلمہ نصیب کے جلائے لا الہ الا اللہ محمد